سلو کې شپږ اویا پښتون بله ناره نه کوو که نه راځه سر له سبا یې سرشمېره نه کوو بل تاسو خپله خوله باندې اقرار کړی دی د افغانیت پر نوم مو مخامخ ګزار کړی دی په سپین سترګۍ د بعضو خولو نه دا الفاظ راوځي له دې بدبویه خولو نه اوس هم دا آواز راوځي من افغانی هستم مگر افغانستانی هستم و من همه افتخار میکنیم که افغان هستیم و افغانستانی هستیم تو که افغان نیستی از کدام کوور عطا شدی برو گوایت هست که تو از کجا پیدا شدی بعضې خویان د ایمانونو په سودا ختلي د هلاکت او بربادۍ بام په هوا ختلي د افغاني نوم او نښان له پولو وغورځېدل په سپینو ګیرو د ایمان له پولو وغورځېدل و پښتونه څو به در په در خاورې په سر یادېږي زه پېښور او ته کابل کې مهاجر یادېږي خلکو تر اوسه لا ساتلي بې ویښتو سرونه پښتنو ومو ویشتل خپله د سړو سرونه په نجیب باندې اوس هم لا د کافر الزام دی په نجیب باندې اوس هم لا د کافر الزام دی په ګلبدین او جلال الدین د ترهګر الزام دی په جمعه خان او کشمیر خان نوم د حزبي پورې دی یون ملتي او په لایق نوم د خلقي پورې دی متوکل او ملا ضعیف لا نظربند پراته دي میر تلیم او ملا اسحاق هم کلابند پراته دي نو غرغخ سړبن او ایوب خان خو په ښکاره نه راځي محمد ګل خان او اکبر خان هم دوباره نه راځي علامه سید جمال الدین را خبروم در پسې زه مدم خان او ببرک خان را ویښوم در پسې خلک لګیا دي موږ له دې خپلې نقشې وباسي پښتنو ویښ شئ موږ د ځمکې له کورې وباسي خو څو چې ژوندی هم یو پښتون وي د دې ځمکې په سر ابه د دې خاورې مجنون وي د دې ځمکې په سر ګریوان مې پرېږده که په ځان دې خپل ګریوان لورېږي خلک لګیا دي موږ له دې خپلې نقشې وباسي پښتنو ویښ شئ موږ د ځمکې له کورې وباسي خو څو چې ژوندی هم یو پښتون وي د دې ځمکې په سر ابه د دې خاورې مجنون وي د دې ځمکې په سر ګریوان مې پرېږده که په ځان دې خپل ګریوان لورېږي دومره مې ووهه چې څومره دې په ځان لورېږي وای یوسف مخیا چې ته تور او که سپین یوړې پښتونه نور چې یو ځای نه شوې اباسین یوړې کوس پښتانه هم ته وایو د بل په پل نځي خلکو پردي کړل را خپل موږ پسې خپل نځي نو خوشحال خان او غفار خان درته له کومې کړمه میرزا علي خان او عجب خان درته له کومې کړمه سیري ګریوان د درویزه اخون په عذر لاړم د سمندر او صنوبر کاکا په قبر ژاړم زما آزاد افغانستانه ومې نه لیدلې او زما په ژوند پښتونستانه ومې نه لیدلې زما په ژوند پښتونستانه